بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. دا ورور سوال کړی دی او ډېر ناشنا سوال یې کړی دی. وی یو کس وی چې دا دین اسان دی، دا د مولیانو ګران کړی دی. دین اسان دی، مولیانو ګران کړی دی. د اختر په سحر دومره رش او ګڼه او د څارویو بد حال جوړي، نو که د شپې سړی قرباني کوي، خو دا که الله دپاره قرباني کوي نه دي کیسې دي. او زه به ورسره دا ټکې زیات کړم. مطلب یې دا چې لکه سینه پراخه ساته. دومره سختي موږ سره څه لکه سحر کې او شپه کې څه فرق دی؟ یا سحر 8 او 9 بجې څاروي حلالول، یا د شپې په 10-11 بجې را سبلول او حلالول. مولیانو سختي جوړه کړې ده. جواب د دې مسلې ګوره یاد کړئ. عالم سره ذره برابر اختیار د الله په شریعت کې نشته. ذره برابر عالم خو پرېږده، د امت چې کوم علما دي، د رسول صلی الله علیه وسلم سره اختیار نشتی چې د خپل طرف نه زیاتې کمې په دین کې وکړي. بل بچا سره پیغمبر سره اختیار نشتی. د پیغمبر کار څه دی؟ به څه چې ورته الله ویلي هغه بیان کړه. بلغ ما انزل الیک. بس اوس علماو ته د دې پیغمبر وارثان ویلی شوي دي که نه؟ نو د دې وارثانو څه کار شو؟ بیا دین بیانول که نه؟ دین کې نوي مسلې راویسته نه. دا اصطلاح غلطه ده. چا ویلي چې یو عالم که یو مسله کې خطا شوی یا قصدن یا ناپوهی هغه دا کار کړی، دا به چېرته یو فرد دو کار دا کار کړی. نور عالم پرې د عالم نیکه په دین کې سختی نشي راوستی چې الله به کې سختی نه جوړه کړي. دویمه مسله دا یاده کړي، موږ ځان ته بندګان د چا وایو؟ د الله. او د بنده کار څه دی؟ خبره منل د مشر. ته چې د چا بنده یې هغه چېرته څه وایي هغه به کوې. هغه رب د دې قربانۍ وخت مقرر کړی او هغه وخت دی 4 ورځې. دا لوی اختر د 4 ورځې، ګر که بعض علما 3 ورځې یادوي، خو نه تحقیقي قول دا دی او مشهور هغه دی چې د 4 ورځې شروع کېږي. دا وخت د اختر د منځه نه بعد ختمیږي په 4مه ورځ د نور ډوبېدو سره. بس مړه دین دومره ګران خو نه دی. موږ به په دې 15مه وکړو که نه؟ بازار به هم خالي، ریټ به هم را کم شوی. څه خیال دی؟ مولیانو سختي جوړه کړې ده. یا وختي به وکړو لکه دا یار چې وایي چې څه ټایم به وکړو؟ د شپې به وکړو. نو چې خلک مانځه نه راځي نو دوی به د ګډ نه موتي، لکه چې کار به یې مخکې کړی. دې کې د هېچا دا اختیار نشته چې هغه ګوتې ووایي. یو حدیث را روان دی، یو مسله کې زه به یې ته ذکر کړم. یو صحابي راغی په رسول الله وسلم پسې، یا رسول الله، کله چې رسول الله وسلم لمونځ وکړو قرباني شروع کړه که نه، څاروي حلالو. یا رسول الله ما خو د منځه نه مخکې حلال کړی. پیغمبر ژوندی دی دې ټیم کې. دا سړی د مسلې نه خبر نه دی. رسول الله وسلم ورته وایي ګډ ستا د غوښې ګډ دی، کور له دې غوښه راوړې ده. بس کور له دې غوښه راوړې ده. قرباني دا د مانځه نه بعد ده. د رسول الله وسلم سره دومره ګنجایش نه و چې دې مسله کې ګوتې والی وی او داسې ویلی وي چې سړي ته پته نه وي زه خیر دی دیسې، زه خیر دی دیسې، زه هغه دیسې، زه دا دیسې. نه، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپله حلال او حرام نشي کولی. دا کار دی دغه حلال او حرام موږ ته بیانول چې الله ورته بیان کړي دي. ورسېدی به دې مسله که نه؟ نو
د وخت نه مخکې قرباني کول غوښې دپاره کور ته یې غوښه راوړې او حدیث کې راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې من ذبح قبل الصلاة فإنما يذبح لنفسه چا چې د مانځه نه مخکې څاروی حلال کو نو د ځان دپاره حلال کو ومن ذبح بعد الصلاة او چا چې د مانځه نه بعد څاروی حلال کو فقد تم نسکه نو د ده عبادت پوره شو دقه شان الفاظ دی حدیث کې د دې نه اخوا پکې څه ګنجایش دي خبرې دې کې مولیان ګوتې نه شي وهلی نن سبا په دې سوشل میډیا باندې په علماو پسې دا خلک لګیا دي چېرته یو کس مړلی وي هغه چېرته رباب پسې خفه و غریب کسي چل شوی زړه یې ټک کړی چاودلی دی څوک هلک هو مزې قصې نه خبر زه پرون دې قصې نه خبر شو وایي څو ورځو چې ومې کتو رباب کته او رباب بره ما یې راسې به خلک لګیا یې هوا به رالوتي په پښتنو باندې د رباب ځکه چې اختر را روان دي بیا نن مې دا مسله وکته چې دا څه قصه ده نو دا یو هلک چېرته مړلی و رباب ورسره و رباب نه منع کړی و او بیا چې دی مړ شوی دی او په دغه غم کې مړ شوی دی نو اوس رباب او رباب والا هغوی د خپل خفګان او غوسه ټوله په علماو وباسي بلکې لا نن مې یو ویډیو وکته چې د هغه په غم کې د هغه هلک په غم کې ډمان راوستي دی او رباب ټنګی او چې د چا زړه پې خفه کېږي چې زړه دې ټکو کې وچي نو زموږ زړه بې څه خفه کېږي لکه یو سړي اوس ډمان راوستي او کېنولي د مړي به موږ چې ورته بعض ورته فاتحه وایي یا لاسنیوه کې په لاسنیوه کې ناستې دغه وایي رباب موږ پې خفه کېږو او زموږ زړه به ټک کوي چې دا به کومه خوش نصیبه وي چې هغه مړلی او خلک پسې باچه وایي رباب پسې وایي دا خو طبعي طرف ته روانېده دي په خبره ځان پوه کول پکار دي چې الله رباب نه حرام کړی که نه علي مې نشي حرام کولی دا یاده کړئ او الله حرام کړی دی نو مور داسې بچی نه دی راوړی سره د پیریانو او انسانان او ملایک او چې څومره مخلوقات ترې راجمع شي دوی نشي حلالولی ځکه چې رب حرام کړی دی نو خبره مې دا کوله چې د علیم په یو شي حلالولو حرامولو کې څه کار نشتی بس دی به پیغام د الله رسوي خلکو ته